السلام علیکم منوالو امید درم دره بچ تاسو بخی نننه ویډیو زما چې کومه دا ټوپۍ کوټه کې زموږ د یو کزن پروګرام د پاغي کې یو ښکلې او مزیدار ډش ټټوا د هغه په سلسله کې چې کوم دی نن دا ویډیو به وي راځي چې ورشو زبا مو ګورم او تاسو به مو وینئ مکمل ترتیب د جوړولو د ټټوي خوراک راځي السلام عليكم ورحمة Thank you.
ترجمة.